بسم الله الرحمن الرحيم. زما پاکستانيان ورونو پرون چې کم په دې بلوچستان کې دا کم ظلم وشو کم دغه دی دا مطلب دی چې زمونږ د ملک عمران خان چې وسم دا چغې وایي چې دا غلام دی غلام دی وسم غلام دی د انګریزانو له خلاص شوي خو چې اوس د دغې سردارانو له او د وډرانو له به کله خلاصیږي څنه بلوچستان مونږ خو که هر څنګه زموږ مشرانو که هر څنګه بیګارونه کړي دي او دغې کلي مونږ یې ورته خلاص کړي د دغې غم له د دغې ظلمونو نه او دار سره قسم نه مونږ ته خو نور پته نشته او که مرد د خپل کلي د یو د مشرانو د بیګار کیسې راوایسي نو ته به حیران شي چې دا کوم ظلم زموږ نواب صاحب د دیر نواب صاحب کوم ظلمونه کول زموږ په دې خلکو خو مونږ خیر د هغې ظلم نه زموږ مشرانو که هر څنګه سختې ډیرې کړي مونږ یې خلاص کړي اوس بلوچستان پاتې دی او سند پاتې دی وروره زمون سپریم کورټ د حکومت ته دا دغه دی چې بایي چې د کم سردار سره څوک کار کوي او یا چا په بیګار دا ولیدو وسات نو باید په هغه باندې داسې سزا پیز نافظ کړي چې د آرټیکل 6 په سیوا دغه کوي چې پنسي نه ده په دې سردار باندې بیګار کوي بیا دا سره دور پلارانو مل خو نه دی چې راځي او په موږ باندې د دو دپاره موږ بیګارونه او دغه کوو یا د دو دپاره بس دو ظلمونه ته موږ ناسي که دا خبره دا سرداران نه مني نو څنګه چې اکبر بډو په غار کې ویشتې ده دغه شان ټوټل ولي یا د ملک د دربدر ګزي دي دا ملک د دو نه دی وډران نه دی زمونږ د غریبو خلکو ملک دی دې غریبو خلکو آزاد کړی دی د غریبو خلکو ملک په یو دا بهي د دو دپاره چا دغه راوستی دی چې بهي ته راځه او ظلم کوي بیا دویم زمونږ سپریم کورټ ته دا دغه دی ګوره دغه له مخکې یو واقعه راغله یو سردار ولګېدو پولیس یې په برملا په روډ کې د شرابو په نشه کې په روډ په ګاډي باندې ووهلو هغه ته انصاف میلاو نه شو ښه دا د دویمه واقعه راغله دا خو د سوشل میډیا ته مخامخ راځي چې دننه سوشل هلته میډیا څونه بنده ده سوشل میډیا څونه بنده ده چې دننه به دا وډران او دا سرداران څونه ظلمونه کوي په دې خلکو بیا خاص کر دغه هلته زمونږ کم هندو مذهب چې دی په سند کې ډېر زیات هندوان دي هلته د هغو ته به څونه ظلم کېږي دا خو دا زمونږ بلوچستان کې مسلمانان ورونه دي چې دو سره دا برمنه که حکومت دا شی نشي کولی نو به دې شی وکړي بل جرنیل دی راشي د مشرف په شان دي یا د ایوب خان په شان دي راشي خو د بلوچستان دي او سند دي دی عذاب له خلاص کی د دې وډیرانو د دې سردارانو ملک نه دی د غریبو خلکو ملک دی د دې غریبو خلکو په دې باندې قربانیانې ورکړي دي او دغه ورکړي دي او سپریم کورټ به دې اوسه پوره دي د عمران خان په دغه باندې په د شپې په 12 بجې باندې سو موټر یو شان ایستو او اوس دغه غریبه ښځه ده نه سو موټر اکشن شته نه وزیر اعظم په حرکت کې راځي نه پی ډی ایم په حرکت کې راځي هیڅ هر څه دغه دي وروره خیر خصاله ده ټیک ټاک دی یا کوم ظلم چې بلوچستان کې شوی دی همداسې بل ظلم مړه نور ملکونو ته شه خو په اسرائیلو کې هم نه کېږي دا کوم ظلم چې دوی کړی دی. والسلام.